اوکې نو اکټیویټي ته رارسېدلي یو په نومې ښودنه کې او موږ ته یو څو کمپاوند څو سټرکچرز لیکلي دي. یو سټرکچرز دا چې کاربن او دلته یو بل کاربن دی. دا په هایدروجنو باندې څه کوي مشبوع هم کوي او بې نومه ماښکاري ولیکئ که څه چل دی نوم یې ولیکئ. نو فلسفه څه وه دی کې فلاسفي څه وه زمونږه چې لاجیک چې چې هر یو کاربن څلور اړیکې جوړوي نو دوه اړیکې جوړه کړي یو اړیکه بل هم جوړه کړه دی درې او یو اړیکه بل هم جوړه کړه دی څلور. نو دې کاربن څلور اړیکې جوړه کړي. دې کاربن ته که راشو یو اړیکه یې دلته جوړه کړې یو یې دلته جوړه کړې یو یې دلته جوړه کړې نو درې خو جوړه کړي. یو هایدروجن به زه خیر دی د سره زه اضافه واچوم او دا بل کاربن چې دی یو اړیکه یې دلته جوړه کړې د مخکې نه نو زه به یو هایدروجن دلته وصل کړم یو بور سره دلته وصل کړم او یو بور سره دلته وصل کړم او دا کاربن چې دی یو اړیکه جوړه کړې ده د کاربن سره نو یو به دلته وصل شي یو به دلته وصل شي یو به دلته وصل شي او دې کې بیا موږ ویلو چې دا بیا موږ څنګه دغه سیج درې سیج دو جاخو ماخو تاړو نو دې کې بیا موږ سره دا و چې دا کاربن واخلې صحیح ده دا به داسې موږ داسې نری شکل کې واخلو. دا کاربن چې دی زموږ دا کاربن دا به زه ولیکم کاربن دا به زه ولیکم CH3 او بیا به زه دا کاربن چې کوم دی دا کاربن دا به ولیکم چې CH او دې لاندې څه دی ما سره CH3 دی او بیا به زه دا وروستنی اخرنی کاربن ولیکم CH3. اوس د ده نوم که موږ ولیکو د ده نوم به څه شي موږ سره نو یو نوم یې د 2 میتایل پروپان دی او اول نوم د ده آیزوبیوټان دی ایزوبیوټان چې دی UN دی ښه ایزوبیوټان دی. دا خو شو. دویم سوال چې موږ ته راکړی هغه دا دی چې مثلا دا کاربن دی یو کاربن دا دی یو کاربن دا دی داسې ساختمان یې ورکړی نو موږ ویل چې دا په هایدروجنوم دا څه کوي سره دا سره بشپړ هم کوي هایدروجنوم څه کوي دا بشپړ کړی دا به ورته پوره کړو. نو خبره پکې څه وه خبره پکې دا وه چې هر یو کاربن له باید څلور اړیکې جوړې کړي نو یو اړیکه یې جوړه کړې وه ده نو څلور به له نور موږ برابرې کړو هغې پسې څلور اړیکې پوره شوې. دې کاربن یو اړیکه دا وه او یو اړیکه یې دا جوړه کړې نو یوه به دا شي دا یې درې یو به دلته زه بل هایدروجن هم ولګو دا یې څلور. دې کاربن دې درې اړیکې جوړې کړې درې یو دوه درې نو زه به یو هایدروجن ورکړم او دا کاربن دی دوه اړیکې جوړې کړې یو دوه نو زه به یو دلته ورکړم یو به زه دلته ورکړم صحیح ده دا خو شو. او دې کاربن دی یوه اړیکه جوړه کړې دې کاربن دی یوه اړیکه جوړه کړې نو دا چې زه یې مشبوع کوم زه مجبوره یم چې تله زه ورکړم درې هایدروجن او دا کاربن چې دی یوه اړیکه جوړه کړې نو یو هایدروجن به دلته ورکړم یو به دلته ورکړم یو به دلته ورکړم نو دا به زه داسې ولیکم دا کاربن دا چې دی دا برخه دا به ما سره راشي CH3 صحیح ده. بیا د دې کاربن نمبر دی دا به شي کاربن او یو هایدروجن دی دا دی یو دا دی نو زه به ولیکم CH2 دا کاربن دی دا کاربن به زه ولیکم CH او لاندې به ترې زه معاوض ولیکم دغه معاوض دی دغه معاوض دی او دا کاربن به ما سره راشي CH2 او دا بل کاربن ما سره راشي CH3. اوس موږ ویل چې شمېره باید هغې خوا ته ورکړو چې کوم طرف ته مایز په کوچني عدد راشي نو دواړو طرف مایز په کوچني عدد راځي په درې راځي زه ولیکم چې درې باندې ما سره څه دی میتایل مایز دی دا درې به ته لیکي ښه درې باندې بیا هایپن دی بیا میتایل دی او بیا پنځه کاربنونه دي ته به پنځه کاربن دپاره لیکي پینټان صحیح ده
اولډ نیم د ده موږ نشو لیکلی لکه دریم باندې مایز دی. ایزو موږ استعمالو چې دویم باندې مایز دی. اوکې یو بل اخرنی پاتې شو کاربن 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 څلور کاربن دي. هر یو کاربن باید څلور اړیکې جوړې کړي. نو یوه اړیکه دوه درې او یو یې دې کاربن سره جوړه کړې ده مخکې نه. دا کاربن دوه اړیکې جوړې کړي نو یو هایدروجن به زه دلته ورکړمه بل هایدروجن به زه دلته ورکړمه. دې کاربن دوه اړیکې جوړې کړي یو دا یو دا یو هایدروجن به دلته ورکړم یو هایدروجن به دلته ورکړم او دې کاربن یوه اړیکه جوړه کړي نو یو هایدروجن دلته یو هایدروجن دلته یو هایدروجن دلته. نو اوس به زه دا لیکمه نو دا ما سره شي CH3 بیا دا کاربن CH2 بیا دې کاربن CH2 او دا بل کاربن سره درې هایدروجنز دي زه به ولیکم CH3. دا ما سره ایپاک نوم د اوړ نوم د نارمل بیوټان دی او همداسې که بیوټان ته ولیکیم هم صحیح ده. د بیوټان جنرالي موږ مطلق یاد کړو دې نه مراد زموږ شي نارمل بیوټان بیوټان. نو دا اکټیویټي چې ده دا هم سرته ورسېده. نو منطق کې شی چې کاربن به څلور اړیکې جوړوي کاربن ټیټراویلنټ دی او هایدروجن به دوه اړیکې جوړوي.